په داسې حال کې چې د غور په ولایت کې په نشئی موادو د روږدو شمیره مخ په لوړیدو ده، خو بل لور ته د معتادینو د درملنې امکانات د پخوا په پرتله لا ډیر محدود شوي. په غور کې په نشئی موادو د روږدو یوازینی روغتون چې د 20 بسترونو محدود ظرفیت یې درلود، وروستیو تحولاتو په تیره بیا د معتادینو د درملنې په برخه کې د مؤسساتو د مرستو د کمبالی له امله اوس معتاد مراجعین نمنی. مراجعین هست، مراجعین میان که بستر بشن. مراجعین شته، مراجعین راضی چه بستر شی. خو موږ د خوړلو نشټوالی له امله نشو کولای چې دوی بستر کړو. یوازې معاینه کوي او درمل ورکوي، خو دا سمه نتیجه نه ورکوي. په غور کې داسې مهال د معتادینو د درملنې چاره محدود شوي چې معتادین درملنې ته اړتیا لري. ځینې هم صحي مرکزونو ته مراجعه کوي خو درملنه یې نه کیږي او بیرته احتیاط ته راګرځي، چې دا د معتادینو د شمیرې زیاتېدو اندېښنه هم رامنځته کوي. پرون هم لاړم، نن هم لاړم، وایي وروره موږ نه اوبه لرو، نه خواړه لرو او نه هم ځای لرو چې معتادان وساتو. زه ښځه او بچیان لرم، غواړم نشئی مواد پرېږدم، غواړم بیرته روغ شم. مسؤولین څخه هیله کوم چې موږ وژغوري. روغتون ته ولاړم چې درمل راکړي، رای نه کړل. بیرته راغلم، دلته نشئی مواد څه کوم؟ که څه هم په غور ولایت کې د معتادینو کره شمیره معلومه نه ده، خو د محلي شمیرو له مخې دمګړۍ په غور کې له 25 څخه تر 50 زره معتادین موجود دي، چې د عامې روغتیا ریاست چارواکو په وینا دا شمیره مخ په ډیریدو ده. د غور د معتادینو د درملنې د 20 بستریز روغتون مشر وایي چې دوی په کال کې تر 160 تنو پورې معتادین تداوي کول، خو سږ کال دغه شمیره 160 ته راټیټه شوې ده. صفی الله احمدزی، د امریکا غږ آشنا تلویزیون، غور.